Dacă sunt de bilele la oli, sunt de cinci la oli, aga gurte zi dar ta hiji, asta a pasan de pus nici pe jari. Au izdat da, e când dani dar cum? E când dani dar cum? Ce da la pa ucam au stat să pe mesajat sara. Gata pentru Pakistan, bine, partea de care inshallah tara. Da, bă, nu razi de care inshallah. Au agulă să dau atuar cum? Ce băi mâini de خپل غلطیانو نه ډیر سبق زده کو او نور دا عزت چې کم دی په پارټي غریب عوامو له ورکړو دا عزت بل چاله مو ورکوي دوستانو زه هغه ته خدای شته د نړۍ کوم نه لیاز ورته څونه چې زمونږ دی نوی مرګري چې کم دی دلته راغل او ان شاء الله دې په وساتت دې مرګرو په وساتت انشاءالله پیرو پارٹی دا ملکن دا خورا دا پاکستان پیرو پارٹی وا او انشاءالله بیا با می دا خیر انشاءالله تعالی دوستانو منگ شپارسی ما کریزا دا دیر اپارا زمان چه کم مین مقصد ده کم دغا چه دی تاسو دا کم تکلیف سی در منگ در کرده لے دوستانو دا منگ دا بی نظیر محترمہ بی نظیر بطو شادت شپارسی ما کریزا منگ منزو دوستانو که تاسو قتل دا یو لازوال داستان دی د قربانی د جد جهد د کوششونو چم چې کم په نورو پاټو اساسو کې دا نشته ګوره په دې سوچ کړی دی د بچو صاحب نه والی د هغې د خاندان نه والی د هغې د بچو نه والی د هغې د لور نه والی او اوس آصف علي زرداری څوک ډېر ډېر څه وایي خبرې و هغه په دې موږ په ایشیا کې دولس کاله حوالات تیر کړی دی جیل هم پرې نه و شوی او په دې ځوان باندې دوه درې میاشتې تکلیف راغلی چغې وباسي په دې باندې تاسو خبرې لیدلې ده سوچ هم پرې کړی دی چې زموږ پیرو پاټۍ تاریخ چې کوم دی هغه د یوازې د جیلونو د دغه نه دی دا د اینو د شهادتونو دی دا د هغې د موږ هغې چې څوک په دې سیمه باندې په دې پاکستان باندې خصوصي تور باندې زمونږ په دې سیمه باندې چې چا تبدیلي راوستې ده او بنیادي تبدیلي راوستې ده او واحد پاکستان پیرو پاټۍ ده دوستانو ګورې په 1900 زه بار بار په تقریرونو کې وایم چې په 1947 کې حبیب الله یومن په 1947 کې پاکستان آزاد شوی و په څونه 1947 کې تاسو دوستانو وکتل چې پیپل پارټي په وجود کې نه و راغلی د مزدور د کسان د غریب طبقه څو حوالات حالات څو هغه وخت نه به په سیاسي سوچ هغوی لره نه به هغوی د عزت هغه خپل عزت نس به هر وخت مجرو کېده زما په نسبت زما خپل سوچ دا دی او دا به تاسو ماسه پوره خپل دغه به هم کوئ چې غریب سړي لا مزدور سړي لا کسان سړي لا ازادي ملاو شوې ده پر پاکستان کې او واحد پاکستان پیرو پارټۍ په وجود کې چې کله راغله داسې دا کړله چې دا زموږ ملتونه کوم بل کس ملتونه کوي اوه وروره دې خوا کښېنه وروره خوا کښېنه دا د چا برکت دی دا محترم ذوالفقاري دي بټو صاحب هغې نه مخکې دا به نه وه هغه حالاتو کې په شاته پس منظر کې نه ځم خو دا زمونږ د پارټۍ چې نور یار زمونږ د پارټۍ مشران به نور موږ نه څه وکړي هیلې خو هغوی وټ کړې شهادتونه خو هغوی وټ کړل خو دا زما او تا پورې ده وروره دا ما او تا پورې د پارټۍ موږ مخکې څنګه بوزو په دې خپل عمل به بوزو په خپل جدوجهد به بوزو دا الله په حکم او ستاسو په وساطت سره دوستانو تاسو وکتل په دې سیمه باندې مختلف حالات راغلي مختلف پاټۍنې پرې راغلي چا څه وکړل ما ته ووایه او په دې تېر شوي لس کالو نه خلکو د یو چینج او د تبدیلۍ یو ناره وهلې وه خوږه ناره وه چې یاره دا به وشي دا به وشي دا به وشي عدالتي نظام به بدل شي سیاسي نظام به بدل شي معاشي نظام به بدل شي د تانو کلچر به ختم شي سفارشي نظام به بدل شي او بیا به سویل
کرپشن با ختم کو ایک پاکستان بنائیں گے ہم ما خودیش تی مخی چی کرا نو شریف سے پا جیل کے ہو نو با دی پی ٹی آئی رونو تاویل چی زوز پستاسو ایک پاکستان زو گورم چی سنگ را تینگوئی دا سڑے ہوس چی سنگ تاسو را تینگوئی او ما کا ایک پاکستان ہو چی نو شریف تی جاز ود را وکی نا سلار میں اس وقت جواب ساسو پرامینیشن بسویل خانا پاکستان چرے ولد سی آسان کار ندے دا چې څوک تبدیلیانې راولي څوک چې چینج راولي هغه ګور ته ځي دار ته خیږي ستا په شان ټپوس نه چې بیا جاړي دوستانو خبرې بیا سیاسي نورې موږ دي کي تاسو په خپله ښه هوښیار خلک یې دا پارټي ستاسو ده دا عزت ستاسو دی ټیک دی یا به زه مشري کوم یا به چیرمین صاحب کوي بیا مهون خان کوي خو که موږ نه دا حیا عزت دا صدر دری کیگی نو دا تاسو نم دری کیگی تاسو هم بلته محتاج کیږئ ګوره او ډېر هم ډګرې وخوړې په خپل منځ کې بس اتفاق کو ګوره لر او بله دا پکې موږ نه کوو موږ یو ورورولي ده هغه د سند نه حکومتونه کیږي موږ ورته دلته لبیک ویو دا یو سوچ دی پیپل پارټي یو سوچ دی یو نظریه ده بوټو یې زم چې ورته موږ کم وایي که د بوټو صاحب نواب کور سړی وو نواب کور سړی وو و هغه د غریب ولس عوامو د پاره ځان وقف کړی و هغه سوچ چې کوم دی د غریب عوامو ولس د پاره وقف کړی و نو دوستانو راپاسئ الحمدلله پیرو پارټي ښه مضبوطه ډله ده ښه مضبوط قوت دی په خاص کر په دې ملکن په سیمه باندې په خپل منځ کې چې زموږ څه زه د باره اختلافات الحمدلله نشته خو باره چې کم وي تاسو هر یو ځان نو به داته سوالي ریکوست پوي چې هر یو ځان امانون خان وګورئ هر یو ځان باچا وګڼئ هر یو ځان چیرمین صاحب وګڼئ او هر یو ځان بل یو مشر وګڼئ هله به کار کېږي که دسې وګورئ په ناسته به کار نه کېږي دوستانو یو عهد به کوو پاسئ به د خیر انشاءالله اواز څنګه لاس چوت کوي پاسئ به جدوجهد به کوو کوشش به کوو او زه دا یقینداري در کوم یقینداري در کوم چې د الله په حکم او ستاسو په وساست سره ګټه به د پاکستان پیرو پارټۍ ته خیره انشاءالله تعالی خدای شتېره مې ډېرې خبرې کول غواړي خو مې یو مشر هغه خبره ستر مشر هم پاتې دی نو هم د خپلو خیالاتو اظهار کوي پاکستان یې جوړ نه کړو پاکستان یې تباه او برباد کړو دوستان په دې به مې بیا وروسته خدای شتې خبرې کوو خو بهرحال زه ستاسو نمبر ګورم د غونډو د څونه چې دلته متظممین دي څونه چې دلته کارکنان دي څونه چې دا ارېجمنټ چا کړی دی تاسو کوم راغلي یې د کومې شکریا دا کوم یو نارے آواز راکئ چې کارکنان پاکستان پیپلز پارټي کارکنان پاکستان پیپلز پارټي شهید محترمہ بےنظیر بھٹو شہید ذوالفقار علی بھٹو زندہ باد